بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دراتون کسمره ٹیچرز دی ټول تا زما کشران دی ګلاله خويند تا پجم السلام علیکم او دین آباد چې کوم دې ډیر مشکوری ما د خپل کشرانو چې ډیر زیات په یو خان داس سره د پارٹی را جوړ کړه او د پټه لا یو رنگ ورکو نو چې پدې کې سمرم پارٹیسیپیټ تی سمره کسان چې کوم دی ارګنایزران دی او زمون ډیر قابل احترام ټیچر چې کوم دی هغه دا پارٹی چې کوم دی اورګنایزیشن یې جوړ کو او دا پټه لا یو رنگ ورکو نو دا غي ټولو ډیر زیات مشکوری ما د دین علاوه چې کوم دی یو سیټ تا خفایو ګلالی رونا نانا جدا کیږي په مختلف قسم لارو باندې با مختلف قسم پیډز ته مونږ رو څوک په بزنس سایت ته وځي څوک په ایجوکیشن سایت ته ځي څوک په سکه څوک په سکه یا بل سیټ ته خوشحالي دادا چې زمونږه په رنگ کې نوې ګلالی خويندې ګلالی رونا راغله او ان شاء الله دا څنګه چې مونږه دا سلور کال ډیر با ادب د عزت سره بغیر شرابې مونږه دا وخت تیر کو هم داسې بدی هم کوي او د کالج د چکم دی د دې کالج بدی پوز جوړي دا کالج چکم دی دی به مخ پوړان دی بوزي خو په دې کالج کې مین رول چکم دی سب س زمونګم دی او س چکم دی د ټیچرانو هم دی نو مونږ به د ټیچرانو نم تم لرو او د ټیچرانو نو مونږ به اوسو کې سم ګلسین صاحب خبرو کړه چکم دی وای مونږه چې کله میټینګز را یو ځای کو نو مونږه خپل سټوډنټس توایو چې خپل ټیچرز توایو سوري چې د دې کم دی د دې سټوډنټ په مونږ حق ته نو د پرنسپل صاحب خو ډیر زیات مشکور پدې اما چې هغه لا دومره زموږ د حقوق پاسداري کوي خو د پرنسپل صاحب پدې چې کم دی هغه په ذهن کې دا خبره دار اولم مخه ته دا خبره راولم چې پرنسپل صاحب دلته د سبق نه علاوه بلها سيزونه دي چې هغه مونږ ته دا ټیچرز کوي بلها د سيزونه دي چې مونږ په ټیچرز نزدک کړو یوازې زموږ چې کم نصاب دی باغې نه د ژوند تور طریقې به مونږ ته ټیچرز کوي خو د بد قسمتۍ نه لون خړ کالج د دې شیز نه محروم پاتې دي او دا را سره دا ټیچر زوم مري نو د دې نه علاوه چې کوم دي د نصاب نه علاوه چې کوم دي مونږه په دې وړو کې اویرنس راولو مین سیز زمونږ د غسټپ ته اوس که سره د مونږ پی ایچ ډی ډاکټرز شو او به مونږه جهالتي نو مونږه هیڅ قسم دا چاته نشو ویلې چې مونږه جو ویل ایجوکیټډ خلک یو مونږ د معاشرې ګند یو چې مونږه اویرنس نشته مونږ ګند یو او دا ټول ټیچر زم مني چې انسان کې د ایجوکیشن سره اویرنس نه دا ګند دی د معاشرې چې مونږه بیا به مونږه په انپړو کې هیڅ قسم فرق نشته دی بلها د سې کسې دي چې مونږ ته د ټیچرز نه ملو شي د بس اس کا بد قسمت نه چې کله هر کله زمونږ سره د ریسرچ مخ کې مسله راغله وا د میم شګوپتا تاسو به پیج نیم ډاکټر شګوپتا چې کوم د پېښور یونیورسيټي پروفیسور ده دا غي سره زمونږ ناشته کې دوه غي تمه خبر کوله مې زمونږ ریسرچ او مونږ بلها چې کوم دي سيزون اولي کله اپلیکیشن چې مونږ له ریسرچ پرو کې مونږ ریسرچ کول غواړو نیمه ګنټه غي خاندل نو بیا چې کله اوس دا غي نه بعد هم یو کالو شته خبرې چې کله کالو کې وسنګ ریسرچ مو کو کنه خان دی را پسې نو مونږ د خپل ریسرچ کولو د پاره په وړو کې هغه جست لري چې هغه د کامیابی په لار لاړ شي او د بد قسمتۍ نه دا غي سره د ټیچر هیڅ قسم سپورټ نشتا هیڅ قسم نشتا ما ته ویلې شو ته ډول د دنیا سټوډنټانو پرنسپل صاحب دې مخاطب وي د دنیا سټوډنټانو دنیا مسلې دي سر پاغه باندې هیڅ قسم بحث نه دي شوی دا کم ټیچر نه اوري بس مکوا مکوا مونږه شر نه خو خو مون امن پسند چکم دې خلک یو مونږ د ډی ای ټی ایم سلور کالا به هیڅ قسم تاسو جنگ جګړه هیڅ قسم تاسو بس ثابت نه کې د دنیا د وړو مسلې دي سر د واشرومونو مین مسله ده زمونږ د لیب د دنیا پیرې پندونه راځي سر لیب دغه تدا سي پروت قسم نه کاغه ته وکول شي د دین علاوه بلها مسلې دي سر ما ته ویل شي وی مو ډېر معزز ټیچرانو چې راشه دا ټایم ډېر مختصر دی خو که زه نن ټایم نه اخلم زمانه بعد هیڅ داسې یو انسان نشته هیڅ داسې یو سټوډنټ زه نه یم په دې راتلونکو کشرانو کې چې هغه تاسو ته مخاطب شو تاسو ته خبر وکړي چې زه نه کوم سر دیم نه کوي نو دا واله مونږ په تیاره کې نور نه ساتو سر دا واله چې کوم دي دې ته د نصاب سره سره دې ته لکه اویرنس ورکې شعور ورکې دې کې نه وي د چا سره مسلې دي هغه واورې هغه مسلې حل کې پاری او ډګر باندې دې سره تاسو سر مونږ تاسو خدمات منو مونږ تاسو هر مغاز باندې مونږ سره ولاړ یې خو زمونږ نه اورېدلې کېږي سر دلته هر قسم د ټیچر د 100% خبري هغه وشي د سټوډنټ چې 20% مسلې تاسو نه حل کوي مونږ بچاته جو مونږ خو بدل کالج ته نه کیږو سر زمونږ د دنیا مسلې دي سر چې کوم دی هغه حل کړل شي په غیر خبر وشي د نصاب سره سره مونږ ته سر اویرنس دی وړول په کار دي چې تاسو ولا ورکه شعور ورکه او زه د خبرو کم بخنه غواړم که تاسو به خبر شوی او سر چې دا زم نه کوم از تاسو یو کشرم بچي ما تاسو زمونږ د بار دومره قابل احترام یې څنګه زمونږ په کورونو کې پلار دی
څنګه چې زموږ د پاره چې کوم د میم چې کوم دادا زموږ د پاره د مور اهمیت لري نو خلک د پلار سره بلا خبرې شیر کوي او ډېرې خبرې ورسره کوي نو دا مسلې چې کومې دي څومره دي سر هغه دې حل کړلی شي بل سر ایکویلیټي موږ له ایکویلیټي په کار ده داسې نه ده چې دا انګلش ډیپارټمنټ والا سر هغې زه په هره خبره کې په چار یادومه په ویاړ یادومه ځکه چې د هغې سره خپلې چوډیز ولاړ دي د بدقسمتۍ نه زموږ چوډي نن نشته دی موږ دا نه شو ویلی سر مونږ چاته دا نشو ویلی چې زمونږ لکه زمونږ پارټي نن دا زمونږ زوالي ډیپارټمنټ جوړی نشته زمونږ یو داسې انسان نشته دی چې هغې ته مونږ مخاطب شو په سینیئر کې دا اردو ډیپارټمنټ والا ډېر زیات مشکور یم اسرار صاحب دا سومره لغان صاحب چې سردار شاپی صاحب ډېر مشکور یم چې راغله مونږ یې دومره واورېدو ګینې مونږ او خبرې جوړیم اورېدل نه غواړي دای خبر وکړه چې ټیم ډېر کم دی یو یو کس زر زر رخصتیږي خو سر زه نن دا ټیم ستاسو اخلم ځکه چې دومره ډېرې مودې وشوې تاسو دومره ټیم نه دی راکړی زه نن ټیم اخلم د دې نه علاوه دا دی سر چې پولیټیکل ساینس انګلش چې څومره هم دلته فزیک شو کیمسټري شو زوالوجي دا په یو تله کې وتلی دا یو بدله تله کې کم سے کم متلی سر چې زوالوجي والا چې هیڅ قسم شر نه خوښي هیڅ قسم جنگ نه خوښي هیڅ قسم چاته چاړاګان دي سر مونږ چاړاګان یو مونږ چاته خبرې نشو کولی نو چې کم خبرې کولی شي دا هغې منل کېږي چې مونږ خبرې نشو کولی سر په مونږ هم لکه نظر ثانی وکړه کنه سر مشکور یم د حماد د ټولو کشرانو د یونس د شهاب د دې معزز ټیچر چې دا پاټی را جوړ کړه د دې نه علاوه چې کوم دې که تاسو سنوي زیات تر سر تاسو به کتلي دا ټول ټیچران را د مخاطب دي دا سینیئر ټیچران دي دا پاټی چې کوم دې دا ارینجمنټ سر دا ګوره په کالج دا به تاسو ته پته وي زموږ کالج هیڅ قسم موږ له سپورټ نه راکوي دا دې جوړ کړې و سر یو ګنټه سر زمونږ چې کوم دا سټوډنټانو د بی ایس زوالوجي چې کوم دی بار پر روډ ولاړو بالکل زه ستاسو د خبرې سره چې کوم دی هغې سره مرسته کوم دی په بدل هغه کې راغلي یونیفارم کې خو سر د دې دا شرم دا د چا شرم دی دا زمونږ دا کور دی دا مونږ خپل کور په خپله شرمو دا به موست سینیئر کسان دي بار ولاړ دي دا خو سر بی ایس شوی دی دا تاسو په کوم قانون کې چې د چا بی ایس ختم شي سر دا په یو قانون کې نشته په یو لا کې نشته چې دا کس په بار ودرې د دې نه علاوه چې کوم دی سر هر یو کس لا مونږ لاړو مونږ خو تیره کړه مونږ په خپل ظلم واغسته په ذهن مونږ هیڅ قسم مذمت او هیڅ قسم دغه ونه کو دا کشران دي سر دا ګلالي بچی دي سر څنګه ستاسو کور کې بچی دي داسې دا ستاسو بچی دي سر د دې چې کوم دی د دې واورې دا دې سره کینې دی پویا کې شعور پکې اویر کې دنیا خبرې دنیا کسی دي سر بس دا خبرې دي باقی ډېرې خبرې نه راځي مشکور یم د ټولو کشرانو او څومره چې زمونږ جونیئر را روان دي مونږ دا څلور کاله ډېر په عزت کې تیر کړه احادیث شریف دی مسلمان هغه دی چې د بل مسلمان د مسلمان هغه دی چې داغه د لاسونه د خپونه او د جبه نه بل مسلمان محفوظ پاتې شي څومره چې تاسو وخت تیر وی چې داغه نه چې کم دی ډیر په بادبه طریقې سره وخت تیر کې د یو بل عزت وکې مینه خوره کې په معاشره کې مینه چې کم دی هغه مونږ سره د مین سیس دی چې کله تاسو مینه خوره کې د یو بل عزت وکې چې په یو بل پسې خفګان وکې داسې نه ای خو یو خبره بل یاد ساتي بٹ دو ٹو کل پاس کہہ رہا تھا وے ماں ہمیشہ کہتا سو ہر قسم غلط اقدام اخلے نو تاسو قسم دے کہ سو پی جنی تاسو اس سوگ نے پی جنی تاسو بیادی کہ سو پلانکی دا سیاب دا تواب شاہ زوی تواب شاہ بیادی کی پلار بیادی کی مور بیادی کی نو تاسو اس قسم دا سی ہو اس قسم غلط کارون کے چہ داغے دا وجہ تاسو مور او پلار اس تائلی شی او پیو بدے معاشرہ کے دا پختنو بدے معاشرہ کی په غلط نوم یاد کړل شي نو مهرباني بر سر تاسو دا څه کوي چې دا یو بل د عزتونو په خیال ساتي د دې کالج چې کوم دی اعظم کور دی دې کې بلا خبره راځي د دې کور په خیال ساتي خیال به ساتي کنه ټول کشرانه مهرباني د دې کالج خیال ساتي د یو بل خیال ساتي یو بل سره چې کوم دی داسې وخت تیر کې ضرور ولې او د خور ولې وخت تیر کې چې دا تاسو د وجه چې کوم دی مور او پلار یاد نشي صحیح شو بس دا لنډه دوټو خبره وې سره باقی په یو شعر نه اجازه تخلم د بغاوت په اخیری رکعت يم د بغاوت په اخیری رکعت يم نور مزمت مزمت تړې خلما مهرباني